علي حسن على كل شيء ممكن رامول وسيد الدب تنازل سفوق ده صح سيد نظر شهر من سيد نظر شهر من سيد هذا كاركر ده كده سمك ماي ما شاء الله دير خولي كارون كده دي دير زبردست او دير خصوصه ده صفاي په متعلقه باندې د صفاي متعلقه له څنګه صفاي د دې چیرمن د نازیمای نه مخکم ډیر چینو کارونه کړی لکه د صفاي په خپل باندې هم لګي او نور د کلي خلک په مرا غونډول ډیر زبردست کارونه کړی دي خو اوس چې ان شاء الله دا به بیا راتګ به وي السلام علیکم وعلیکم السلام یې تاسو نه نمانو مرخطاب کم ځای سره چې د راموري د اتیا راموري سره چې دلته نازیم سره څه دلته سره نظر د دې ټیم نازیم دی س تارو نمارو نه سره نه کوم ماشا الله غړې زیات کولو کې په دې علاقه باندې او په دې ویل شو کوم سل باندې د سونه د جاړونه والا تر دا د غپوري د اتیا بابو خان مال شو دا راموري شو دلته د بینې راځه مرا غوله غوستنی ولا پوری دا داري دا ټولې چې تاسو ته مینه دا خپل علی اوریدم کو منګه دا وخ ناظر سره یو اخري تاسو کو د صفای په واره کې منګه دا لري خوشي او کتلې دا زمو کته ډېر انتهایی صفاری نو د ناظر سره په دې اخر تاسو کو دی دا کوم صفای مهم چې دا سب مسله اوس لري کیږي خبر دا منګه هر کار وایي چې حکومت په کې یو ګورنمنت هم نه شي رپی بدا کی څونکه دا موږ په خپل کولې شو چې کله یو څو کسان موږ یو کله په لوش پته کور کله یو تنظیم جوړ کړو د خپل مدد په خپل کو کو صفای په خپل کو ګډور څه هم خالي دی په خپل کو موږ هر بدر دن بعد دل صفای کو یو یو ته تنظیم جوړ کړی یو یو ته یو غټه چرګه ده کوم چې د کلی مسایل دی غل کو دا ځکه چې څونکه چې کوم مردا یو زمونږ د اټیرمن پبلک هټ یو ګوندې د دې کې چې کوم زمون سره د دې سټاپ ته افتخار اور میاجی او د سی اصغر د شان د نور کسان دی هغه ډیر خپل ډیوټی کوي او په دې کې چې د میاجی د سیرو دغه شوخیم دی د صفای ډیر زیات نو چې زموږه علاقه په دې ګور ګلزار ده ډیر زبردست د علاقه د سکل سوبراج نشته په سره لري هم لا ودی زګون ته د صفای د ګور نه وي د سهران چې به دلته دا سره ډیر سره کیږي دا قاعده پلانینګ د ډیوټی کې ایمانداري سره څوک چې ډیوټی په ایمانداري کې نو ان شاء الله دا وی بهر څه کوي میا سه السلام علیکم وعلیکم السلام دا سمنتا سنگر کا جی جی پاری کډې را کډې ولې نو نو ډیوټی کې وځي د 87 نه اوس دا 2018 دا نو اوس په ریدا سکیم کې لیږي ماشا الله ګیم برابر دی او مو خوشاله دي ولې چې ډیوټی کو پالاله بس سب شران هم خوشاله دي بس تا د ویل کې ورته ورته مستقل دی راي او جی بس دی راي کنه سار راي شو ما خام دي کلی د دې کلی یو کنه خدای ښه ډیر مننه د دې چې ډیوټی پر شا کوله نه زمو ملک با جنت ډیر مننه